چې ما سره کوم مرګره مده شمشون می او شوکیره او شوګانی کې او ما سره کوم مرګره خانغه او استاد چې ما سره ډېر خو وخت تیر کړی او ډېر ښه په خپل وخت کې ډېر ښایسته نامتو تبله نواز دی او هغه بل ورانه مې سره ناستې زمینه مې په پاره کې او ډېر یو ښایسته د رحیم غمزده صاحب یو ښه کار کوم ان شاء الله خو هم شي او وري او زموږ چینل سبسکرایب کړئ والسلام. بول بول وی رسی دے